بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو کتونکو، نن موږ کراچۍ ته راغلي یو جامع دارالقرآن د اشاعت التوحید سنت صوبه سند مرکز ته، چونکې زموږ اجتماع وه او دغه اجتماع سلسله کې ډېر میلمانه هغوی را روان دي او په دې پروګرام کې شرکت کوي. موږ په دغه نیت او په دغه غرض راغلي یو او دا موقع سعادت موږ وموندله چې موږ امیر محترم اشاعت التوحید سنت صوبه سند حضرت مولانا حسین علی رفیق دامت برکاتهم العالیه موږ سره موجود دی. موږ د هغې ډېره مننه کوو، ډېره شکریه ادا کوو چې هغې خپل قیمتي وخت نه موږ له یو 2 منټه ووښکل او هغې موږ سره په دې سوالنامه کې شریک شو. زه د دې شکریه ادا کوم او باقاعده هغه سوالات چې کوم دي زه هغه دې ته مخکې وړاندې کوم، انشاءالله تاسو ته هغې تفصیلي جواب ذکر کړي. مولوي صاحب، ستاسو پوره نوم څه دی؟ زما نوم دی حسین علي رفیق الله خان. والد محترم څه نوم دی؟ رفیق الله خان، شیخ القرآن مولانا رفیق الله خان رحمه الله. ستاسو تاریخ پیدایش څه دی؟ زما تاریخ پیدایش دی 1 جنوري 1972. او سکن ستاسو مستقل څه دی؟ مستقل خو من کراچۍ کې او بدکل کلي کې زمون کورونه دي، جایداد دی هلته. کال کې 1 ځل 2 ځله 3 ځله موږ هلته ځو راځو او مستقل کراچۍ کې پاتې کېږو. هلته زمون مدرسې دي، یو دا جامع دارالقرآن کوم مرکز دی د اشاعت توحید و سنت، یو زموږ بله مدرسه ده مدرسه دارالقرآن لیبر سکویر. په الحال موږ حال د مستقل زموږ سکن دلته دی کراچۍ کې. ستاسو ماشومانو تعداد څومره دی؟ زما 6 زامن دي او 2 میلیونه دي. او د دې مصروفیات څه دي؟ زما مشر زوی هغه سیویل انجینیرینګ کړی، بیا هغه خپل کاروبار کوي. او دویم زوی مې هغه علم کړی، فارغ شوی، د قرآن حافظ هم دی، عالم هم دی، هغه هم د کور کاروبار کوي. زما دریم زوی د احمد، هغه 4مه درجه سکالي وویله او قرآن حافظ هم دی، 12 امتحان هم ورکړ او عربیت ټول کتابونه عربه کې معهد کې وي، ډېر قابل دی. او دریم چې دی هغه توأمین دي، یو نوم معاویه دی بل نوم سعد. هغه 10 که بیا قرآن یاد کړي دي او اولای سکالي وي. بل کشر دی سمامه، هغه سکالي قرآن حفظ وکړ کمپلیټ کړ، د هغه عمر دی تقریبا 11 کاله. ستاسو وړوکوالی کوم ځای تېر شوی دی؟ زموږ زیاتره وړوکوالی په دې کراچۍ کې تېر شوی دی. پیدایش زموږ د خپل کلي دی، بیا به تقریبا 6 کالو به موږ چې موږ کراچۍ ته رالو. والد صاحب په هغه وخت کې د پنجپیر نه فارغ شو، د شیخ رحمه الله په اولین سابقین شاګردانو کې دی. والد صاحب د 60 د دهایي نه مخکې، یعنی تقریبا داسې وګڼئ چې پاکستان جوړ شوی د هغې نه وروستو د شیخ رحمه الله شاګرد او بیا خپل په علاقه کې کار وکړ. نو زمونږ په ضلع بډګرام کې والد صاحب ډېر زیات کار کړی دی او د جماعت په حوالې سره بیا کراچۍ ته راغی. نو په صوبه سند کې والد صاحب د جماعت اشاعت توحید و سنت بنیاد هم ایښودی دی او دلته د شیخ رحمه الله په اولنو شاګردانو کې دی چې د کراچۍ ته هغه راغی او دلته کار شروع کړ. او والد صاحب بیا په سوونو په زرګاو شاګردان دي، په عوام الناس کې خو ډېر زیات دي، بیا په علماو کې. الحمدلله نن چې په کراچۍ کې موږ ګورو هر طرف ته د والد صاحب شاګردان دي او موږ د هغه وخت نه په کراچۍ کې پاتې کېږو. زما وړوکوالی ټول په کراچۍ کې تېر شوی دی. ماشاءالله. تاسو ابتدایي تعلیم کوم ځای حاصل کړی؟ ابتدایي تعلیم خو موږ دقه لانډي کې وو، سکول کې اول داخل شو، وماتمه پورې سکول وي. بیا هغې وروسته د والد صاحب انتهایي سخت شوق و چې زما زامن الله لوی علما جوړ کړي. ما حفظ کو، نو تقریبا 6 سپارې حفظ ما وکړ. پنجپیر شیخ رحمه الله به کله کله دلته وړې دورې له راته کراچۍ ته، او هغه وخت کې زما عمر تقریبا 2 کاله 8 کاله. او شیخ رحمه الله به د هغه د طریقه کار و چې هغه به چربان پښمني مال چیز که سر مې ناشته دا به دومره نه کول. نو پښمني مال ما او زما والد صاحب ما به له چی راوړه او موږ به دا بالایي چې ملایي دا به له راوړه په هغه چی کې به واچول او شیخ رحمه الله بس کله یو ورځ والد صاحب اودس که او شیخ رحمه الله ته ما چی اچولې زور سره ناست یم او شیخ رحمه الله ماته بچی ته مرح او زنجاني او دا دی ویلي ما نه چې زه حفظ کوم. شیخ رحمه الله غوسه شو، ته حفظ نشي کولی. والد صاحب چې راغی والد صاحب ته د حفظ نه کوي، ځکه که د حفظ وکړو نو سبا به د نور فنون کتابونه به نشي ویلی، به د بوجي. لهذا د صرف فنون وي او قرآن دې زده کړي. نو بس اقرز نه بیا ما فنون شروع کړو، الحمدلله بیا تمام کتابونه ما ووي او بیا په 1992 کې زه جامع فاروقي نه فارغ شوم. تاسو کوم مدرسو کې سبق ویلی؟ ابتدایي اوله او ثانیه دا موږ په
دارالعلوم کراچۍ کې ما ویلو. بیا ثالثه او ثالثه بیا موږ لاړو رستم ته. شیخ عبدالسلام صاحب رحمه الله مدرسه په رستم کې تعلیم القرآن په هغې کې 3 کاله ما ووښکل 1986 87 88 مسلسل 3 کاله موږ هلته سبق وی. او بیا په 1987 نه وروسته بیا زه کراچۍ ته رالم. دلته د وفاق د درجو امتحانونه مې هم ورکړه. بیا وړه دوره ما په نیو ټاون کې کړله علامه بنوري ټاون. او دوره حدیث ته بیا واپس فاروقیه ته راغلی وم. او په پنجپیر کې ما 3 کاله مسلسل د قرآن درس هلته کړی دی شیخ محمد طیب طاهري حفظه الله نه. او پنجپیر شیخ رحمه الله نه ما وړه دوره کړله په کراچۍ کې. اگر چې هغه وخت کې زه وړوکی وم خو زما ډېر زیات شوق و. او شیخ رحمه الله به چې راغی نو موږ به دا محسوسوله چې دا زموږ د پلار دی او زموږ نیکه دی. موږ به پرې ډېر فخر کوو. موږ واړه پوهېدو به دومره خاص نه او ډېر زیات محبت ورسره زموږ په وړوکوالي چې هغه به راغی نو موږ به هغه سره ناست وو. ډېر زیات مینه او محبت په هغه موږ سره کوو. ماشاءالله. قابل قدر اساتذه کرام څوک دي ستاسو؟ نو اساتذه خو ټول قابل قدر دي. هر یو استاد چې ګوري په دې کې نمایه چې کوم موږ ته معلوم دي موږ سره چې کوم ډېر زیات محبت هر استاد کړی دی. یو په هغې کې د شیخ سلطان غني عارف صاحب چې د هغه موږ سره بې حده محبت و ډېره مینه وه. په سعودي عرب کې هم بیا هغه موږ یو ځای پاتې شو او خدای چې هغه موږ ډېر زیات دومره محبت راکړی لکه پلار چې زوی له محبت ورکړي. دارنګه شیخ امداد الحق صاحب د شوي والا هغه موږ سره ډېر زیات محبت او مینه ساتله او ډېر زموږ محبوب استاد و. بیا کله چې موږ قرآن د شیخ محمد طیب طاهري حفظه الله نه ووی نو هغه موږ سره ډېر زیات محبت او زموږ سره هم ډېر زیات محبت و. نو زما په نمایه استادانو کې شیخ محمد طیب طاهري حفظه الله په دې ټولو کې نمایه و. ځکه هغه موږ سره هر قسم محبت په ساته. سودونه به په موږ باندې ډېر زیات کول او 3 کاله زه هلته پاتې شوی. موږ دا محسوس کړي چې موږ غني طالبان یو. موږ به دا محسوسوله چې دا زموږ خپل کور دی او زموږ خپل یو جایداد دی. موږ خپل کور کې ناست یو. نو موږ سره انتهایي سخت محبت کړی. اوس هم ډېر زیات محبت ساتي. خو طالبګیرۍ کې موږ خو طالبانو لیکن هغه موږ ته دا احساس نه دی لاو کړی چې موږ یعنې په غیر ځای کې ناست یو یا زموږ دا ځای زموږ نه دی. نو هغه هر څه موږ د خپل ښکارېدل او موږ سره ډېر زیات محبت او مینه وکړې. طالب علمۍ کې بهترین ملګری څوک و؟ نو ملګرو کې خو ماشاءالله زما ګڼ ملګري ډېر نمایه ملګري. زه خو پکې یو خاص نوم په دې نشم اخیستی چې ځینې ملګري پکې بیا خفه شي. خو زما ټول ملګري هر ملګري چې موږ سره پاتې شوی دی هغه نمایه خاص کر کې زما په خاص ملګرو کې چې موږ همیشه به ناست پاس یو مولانا محمد شاه صاحب نوم یو زموږ د چانجلو د وخت کې اسلام آباد کې ما هغه به ډېر یوځي. او زموږ نور ملګري مولانا عزیز الرحمن صاحب مولانا نیاز محمد صاحب مولانا محمد احمد صاحب دا زما ترور زامنو. دا داسې و چې موږ وړوکوالي نه یوځي او اخر فراغته پورې. سنې فراغت ستاسو کله شوی کوم ځای شوی دی؟ فراغت زما شوی دی جامعه فاروقیه شاه فیصل کالوني کراچي 1992 آخر و 93 ابتدا. تدریسي خدمت څه دي؟ ما ابتدا کې اول 1993 کې زه فارغ شوم. 93 94 95 په اول کې بیا زه دغه ځای نه لاړم سعودي عرب ته. بیا هغه 95 نه واخله تر 2020 پورې زه بیا هلته وم سعودي کې. کوم علماو تاسو درس قرآن زده کړی دی؟ قرآن اول موږ د خپل والد صاحب رحمه الله نه زده کړلی او تقریبا 12 کال موږ والد صاحب نه قرآن زده کړلی. بیا هغې نه وروستو شیخ عبدالسلام صاحب رحمه الله هغه زموږ استاد و. بیا نمایه چې زموږ زیات بیا شوق او شغف و نو په پنجپیر کې و. او په پنجپیر کې مولانا مومن ګل صاحب چې دی هغه خو مستقل د قرآن عظیم تکرار به کو. نو په هغه کال هغه بیمار و یا څه ضرورت و هغه نه. نو بیا اسې ما هلته زموږ یو ملګری و ظهور نوم یې د شیخ صاحب خادم خاص و او هغه ته ما وویل چې څه کله به زه تکرار کوم. هغې منې شیخ صاحب ډېر زیات خوشحاله شو او اول ورځ چې کله ما تکرار کو نو ډېر سخت یو هیبت او روب رمنی و. ځکه شیخ صاحب راته هم ولاړو په دې کې بجلي لاړه او ما یې زه نن چوټي شوه. هغه شیخ صاحب هغه هلک ته ګیس راوړی بیا ما تکرار کو اعوذ بالله بسم الله مې جوړې بیا لږ تسلی کې شوم. خو اول له منې سخت هیبت و ځکه شیخ صاحب هم ولاړو او شیخ صاحب په مخه موږ هغه وخت کې خبرې اوس هم نه شو کولی خو هغه وخت کې بلکل نه شو کولی خبرې. بیا هغه تکرار هغه کې ما وکړ نو الحمدلله هغه ځای کې ملګري هم به ډېر زیات وو
تکرار ما یو کال په پنځپیر کې کړلې ماشاءالله. نور بیا چې خپل هغه کوم ځای کې چې موږ پاتې کېدو شیخ په بیټک کې موږ پاتې کېدو رحم الله، نو هغه بیټک کې بیا موږ تکرار کوو. مدرسه کې تاسو کم عہدو باندې وخت کار کوئ یا کړی دی؟ زه مدرسو کې یو وخت کې جامع فاروقي کې چې کلوم نو جامع فاروقي امیر پاتې شوم او جماعت تنظیم او بیا په رستم کې چوم نو رستم کې موږ عام کارکونانو ځکه ته موږ سره زموږ مشر شیخ محمد طیب رفیق رحمه الله، نو هغه مشر بس بیا به موږ هغه سره ولګه او بیا کله چې زه نیوټاون ته لاړم نو بیا په نیوټاون کې زه امیر وم د نیوټاون د مدرسې، او چې بیا کله سعودي عرب ته لاړم نو هلته بیا ملګرو په ما باندې ذمهداریانو کې خو د اول ناظم وم او بیا وروسته مشران ملګري لاړل نو بیا زه هلته کې هغه امیر مقرر کړم د جده سعودي عرب. دې وخت کې نن سبا تاسو کوم ځای قرآن درس ورکوئ؟ دې وخت کې خو زه خپل یو درس کوم دلته دغه مرکز کې او ماښام نه بعد زما درسي او روژه کې مستقل درسي. جماعت سره ستاسو وابستګي کله نه؟ بس داسې وګڼئ کله چې موږ سترګې غړولې نو موږ دغه جماعت کې او داسې وګڼئ چې زموږ په وینه خټه کې دا جماعت اخلی شوی دی او څنګه چې یو سړی په کوم دغه کې پیدا شي موږ په دغه جماعت موږ چې سترګې غړولې بس لنډه دا چې موږ دغه جماعت کې یو موږ بل نه جماعت لیدلې او نه منلې او نه چې د جماعت ته بل ته تللي الحمدلله. تاسو به د استاذۍ کې ډېر شاګردان تېر شي، داسې قابل قدر شاګردان چې تاسو یاد ساتئ؟ یاد اصل کې استادي شاګردي خو خیر زه په ذات خود دومره قابل نه یم چې یو سړي ته خپل شاګرد یم، ځکه زه هر یو ته ملګری یم او په دغه ملګرو کې قابل قدر او معروف چې کوم دی مولانا ظفر صاحب دی کوم چې په سلیم خان کې تک میله پړاوي یو ډېر قابل استاد دی او خو ډېر لوی عالم دی او موږ خو دغه په مخ یې نه لیکن هغه دا چې موږ سره ملګري یو ځای پاتې شوی دلته. جماعت طرف نه تاسو څه عہده میلاو شوې ده دلته په پاکستان کې؟ نو اوس خو جماعت طرف نه دغه زه صوبې امیر یم او مولانا طیب صاحب رحمه الله چې وفات شو هغې نه وروستو د صوبه سند شورا هغو دا فیصله وکړه تمام راجمع شو سره دې نه چې زما انکار او بیا ماته امیر صاحب حفظه الله زموږ چې امیر دی شیخ محمد طیب طاهري حفظه الله هغه ماته ټلیفون وکړ چې ته انکار ولې کوې، نو هغه لږ باندې غوسه هم شو راته. ما مولانا عبید الله صاحب زموږ د نور ملګري څومره چې دي دو ډېر زیات زور لګولی او چې ته به امیر کېږي، ما زه نه امیر نه جوړېږم، زه به خادم یم او زه به خدمت کوم او دې ملګرو ډېر زیات زور لګولی. نو هغې نه وروسته د شورا بیا دا فیصله وکړه حالانکې زه پکې نه وم، زه کلي کې وم او دا فیصله وکړه زه امیر مقرر کړم حالانکې اوس هم زه ځان د قابل د دې عهدې نه ګڼم ځکه لوی لوی علما دي په دې کراچۍ کې زموږ او ډېر لوی لوی خلق دی او د دې ملګرو یو اعتماد دی او ډېر محبت دی، دغه وجې نه زه امیر مقرر کړی. جماعتي رکن چې تاسو سره اول ځل ملاقات کوي تاسو تپوس نه کوئ؟ زه خو اول د هغونه یا د درس تپوس کوم یا د هغو د اساتذو تپوس کوم او اکثر کوم طالبان راسره میلاو شي نو زه د هغو د مشکلاتو د پریشانۍ تپوس کوم چې کوم ملګري ته څه پریشاني ده څه مشکلات دي د هغې تپوس کوم. جماعتي رکن چې میلاو شي ستاسو جذبات څه؟ زه انتهایي سخت خوشحالېږم زه چې خپل یو طالب علم وینم ماله مطلقا طالبان خیشي طلبه او بیا خاص کر کې چې زموږ د جماعت کوم ملګري طالب العلماني د هغو سره زما ډېر زیات محبت دي. هغه طالب علم زه پیژنم او که نه پیژنم خو چې دا راته پته لګي چې دا د اشاعت طالب علم دی نو زما ورسره ډېر محبت دي. هسې زما عام طالب علم هم یو خوښي خو چې بیا زموږ د جماعت کوم ملګري نو هغه مې ډېر زیات خوښي او دا مې زړه غواړي چې د سره کېناستې او زیات وخت مې هغه له ورکړي. ستاسو په خیال کې نن سبا د دروس د قرآن کریم بهترین ذریعه څه دي چې درس د قرآن کریم عام شي؟ دا سوشل میډیا ده کوم طریقې ما چې شروع دي زموږ د پنځپیر درس دی نو په لکاو په زرګاو خلک هغه ګوري او د هغې فالوور دي. دارنګه زموږ په هر ځای کې چې کوم درسونه دي لکه سلیم خان درس شو زموږ مفتي مجتبی عامر صاحب درس شو یا زموږ د نور ملګرو کوم درسونه چې دي دغه نمایه درسونه یې ډېر ښه او د هغې مشهور کېدو دغه یو بهترینه طریقه ده د سوشل میډیا او ځکه چې مخکې به زموږ لوی لوی علماو او غیر معروف بو اوس الحمدلله که زموږ یو ملګری برابر غونې ملګري ومي نو هغه هم پته لګي چې دغه ملګری په دغه ځای کې دی او کار کوي. که بالمشافهه ملګرو به سره ملاقات نه شي لیکن دا سوشل میډیا داسې یو ذریعه ده چې په دې سره هر یو ملګري یو بل پیژندلی تقریبا داسې دي. دا خبره جی حقیقت ځکه دی چې 2020 نه مخکې کرونا نه مخکې
درسونه خو ټول کول ترتیب زوړ دی لګا خو لیکن چاته پته نه جی نو سوشل میډیا په زور باندې مدرسې خو بند دي لکه کرونا په وجه هر یو عالم چې کوم نه په فیسبوک باندې خپل درس کول ټول دنیا کې دا خو شات درس کوي نو څوک نه کوي جی بالکل هغه ښکار شو چې غیر سم درسونه کوي او شات ور سم کوي تاسو خبره یقین سره تاسو تصنیفات شته نه زما تصنیفات نشته مرکز تر تاسو ته خدمت حواله شي اوسه پورې دا وکړي شي پنځپیر مرکز طرف جی نو بس دغه یو غټه ذمہ داری دغه او د وحدت المدارس په حواله سره ابتدا کې ذمہ داری نه حواله شي او الحمدلله زموږ د ډېر قابل مرګري دي هغه ذمہ داری نه موږ پاغو کې خو دي او بیا خو ما مولانا عبید الله صاحب وحدت المدارس مسؤل د صوبه سند مقرر ک او هغه چې الته لاړ نو الته میټینګ نو په هغه میټینګ کې امیر صاحب خبر وکړه نو ما ورته طابق النعل بالنعل بس شیخ صاحب ما اعلان وکړ نو په هغه موږ ډېر زیات خوشاله شو چې شیخ صاحب ما موافقت سره زموږ خبره برابر شو تاسو خو دې صوبه سند امارت نه مخکیم تاسو سره ودی وي او په سعودي عرب کې وي زه امیر وم هلته کوم علاقې امیر تاسو زه جدي تقریبا څو کاله تاسو امارت کړی جده کې ما تقریبا 12 کاله مې کړی جماعت سره رساله تاسو مطالعه کوئ جماعت رساله د توحید سنت کوم چې پنځپیر نه چاپ کیږي هغه کله کله مطالعه کوم چې راشي تاسیس د جماعت په حواله سره تاسو سره راځي چې د جماعت ولې جوړ شو لکه بنیاد سو اصل کې د جماعت جوړېدل هغه وجه دا و چې زموږ شيوخ ډېر بهترین کار کوي توحید سنت لیکن انفرادي تور باندې د توحید سنت خدمت کول دا ګران سوچ اجتماعیت نو کله چې اجتماعیت په دې کې راغی نو په دې کې خورېدل ډېر اساني طریقې سره شو مرګري ټول راجمع شو او الحمدلله د هغې اثرات تاسو د وینئ لکه د پنځپیر اجتماع ده دا اول شاپور کې وه بیا د هغې نه راله کالو خان ته پنځپیر کوم دا اول وړه وه اوس تاسو وګورئ په لکاو خلق دی په هغه اجتماع کې دا اثر د جماعت دی چې کله جماعتي نو اجتماعیت کې الله خیر برکت اچولی کم کم ملکونو سفر هم کړی دی زه خو بس سعودي عرب ته تللی یم او دوبۍ ته بس دا څو سفر کې تاسو ته پریشانی ورسي تاسو عمل کوئ زه خو مختصر نوالي صاحب څه وظایف هم خول دي او د هغې نه علاوه کله چې پریشاني ورسي نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله ما ته پریشاني ورسېده نو بادر الى الصلاه 2 رکعته لمونځ به کوم نو زه هم اکثر دغه من عمل کوم څو ذریعه معاش سره ذریعه معاش څه خو اول په خپله سعودي عرب کوم او زما زامن دي الحمدلله هغو کاروبار کوي هلته کې او هغه کاروبار زموږ ذریعه معاش ده مخالفین سره ستاسو برتاو څنګه دی مخالفین سره یو خدای چې په جماعت یا په اصول باندې چا سره کمپرومایز کول هغه بالکل نشته البته موږ چې کوم مرګرو سره یا غیر جماعتي مرګرو سره ملاویږو نو موږ د جماعت د اصولو مطابق ملاویږو او د جماعت چې په کومې خبره کې ترقي نو موږ په هغه طریقې سره هغه مرګرو سره ملاویږو لکه زموږ د سیاسي وابستګي یو جماعت سره نشته البته دا مرکز دی په صوبه سند کې او دلته چې کوم مرګري وټون ته ودرېږي سیاست ته نو هغو راځي خپل پینل یو دا دلته نه ودرېږي هغې وجه دا ده چې موږ چې چا سره مرسته وکړو په دې څو حلقو کې قومي اسمبلۍ که صوبایي نو الحمدلله هغو بیا ګټي نو دلته کې څه کالې زما یو خوری هغه ولاړو اوس خو هغه د پی ټي آی له طرف نه دی چیرمین مقرر شوی دی او اوس د کراچۍ چې کوم میر کیدای شي جوړیږي د دوه جمع اسلامي دغه وشي نو دی پکې ډیپټي میر کیدای شي راشي نو موږ الحمدلله دلته کې چې څومره کسان سره الحاق کړل هغه ټولو ګټله نو زمونږ سیاسي وابستګي خو خپل د جماعت د بچاو دپاره او د ترقۍ دپاره خپل د ملګرو د خدمت دپاره موږ اتفاقي طور باندې یو ځای کې ووټ ورکړو او دا موږ ته د امیر صاحب حکم داسې دی یعنې خپل مفادات مقدم دي خپل مفادات میوه کې کومه میوه ستاسو ډېره خوښوي میوې خو ټولې ښې خو زما پکې انار خوښي او خوراک کې زیاتره کوم خوراک خوښوي خوراک کې خو زما دال خوښي خوښ رنګ کوم یو دی رنګ سپین کوم شي باندې ستاسو ته غوسه ډېر راځي کله چې زما مشران ته څوک بد وي هغه جماعتي مشران دي او که نسبي مشران تاسو له څوک تحفه درکړي او ستاسو خوښه نه څه ورسره کوئ زه یې قبلوم ځکه هغه ملګري ډېر په مینه راوړي او هغه قبلولي پکار دي کله چې تاسو خوشحاله یې تاسو عمل کوئ زه چې کله خوشحاله یم زه اکثر ملګري راجمع کړو یو ځای کې کښېنو یا یو پارټۍ چېرته پروګرام له لاړ شو تاسو څوک مسلې تپوسو کې جواب نه راځي تاسو هغه څه جواب ورکوئ زه هغه ته دغه یم چې بهی ته بل وخت کې راشه ما له کتل یم ده یا زه ګورم
یا ورته چې لاړ شي مفتي صاحب نه تپوس وکړي. که چېرې تاسو پاکستان وزیر اعظم منتخب کړي تاسو اول ترجیح به څه وي؟ زما به اول ترجیح دی چې په دنیا په دې پاکستان کې کوم چې د شرک اړې دي چې دا ختم شي او د توحید او سنت هغه اجاګر شي. که دعوت تاسو ته یو پارټۍ درکړي چې یاره زموږ جماعت ته راشئ تاسو به کوم پارټۍ ته ځئ؟ یاره دا مې لا تر اوسه پورې سوچ نه دی کړی او په دې جماعت کې پیدا او دغه جماعت کې به انشاءالله مرو ځکه دا زموږ ایمان دی او عقیده ده. نن سبا د پاکستان حالات ډېر خراب دي. داسې کم راز دی چې که هغه اقتناع وکړی شي چې هغه د پاکستان حالات سم شي؟ اول خدا دی چې زموږ اعمال صحیح شي ځکه شامت اعمال ما صورت نادر گرفت. یو خو زموږ اعمال خراب دي او چې کله زموږ اعمال سم شو انشاءالله الله به هر څه برابر کړي. او دویم دا چې کوم ظلمونه شروع دي په دې ملک کې او بیجا حبس خلق نیول خلق تنګول پریشانه کول یا د حکومت طرف نه یا د عام خلکو طرف نه یو بل پریشانه کوي یو بل دا ختم شي انشاءالله الله په دې ملک کې امن هم راولي او استحکام هم. کم ملک کم خوښ دی کم ملک کم خوښ دی ملک زما ملک خو دغه پاکستان خوښ دی. سعودي عرب کې مې ډېر وخت وخت کړلی هلته عربونه زمونږ ډېر زیات نفرت دی. ما دومره نفرت پیدا شوی دی چې ما له د ایرپورټ اوس بدي شي او جاز کې تلل هم بدي شي. که چې تاسو مکتب نه کس کتاب پټې تاسو ونیسئ د غل سره تاسو څه سلوک کوئ؟ چې کتاب پټې او زه وګورم چې هغه سړی د کتاب قابل دی لکه یو ملا دی طالب دی نو زه به کتاب ورکړم او که نه هغه وړي دغه له نو بیا خیر دی یو سرپېړه به ورکړم کتاب به ترې نه واپس اخلم. د غلطۍ اصلاح څنګه کوئ؟ خپل هر چا چې لکه چا چې غلطي کړي تاسو اصلاح به څنګه کوئ؟ نو هغه ته ترغیب ورکو لکه یو حدیث کې راځي نبی علیه السلام خواله کس راغی چې یا رسول الله زه به هر عمل نه توبه وباسم ګناه نه خو زنا نه توبه نشم وکړلی. نبی علیه السلام د هغې اصلاح وکړه چې ته دا غواړې چې خپل مور سره زنا وکړې هغه نه. نبی علیه السلام ورته ټوله دنیا دا نه غواړي چې د هغو د میندو سره څوک زنا وکړي. داسې ټول محرمات ورته ذکر په داسې طریقې سره د اصلاح کولو کوشش کړو. جماعت کې تاسو ته داسې ناشنا واقع راغله چې تاسو وایئ چې دا ذکر شي ملګرو ته عجیب و غریب و؟ یاره داسې زیاته خو ناشنا چې ته واقع نه ده راغلې. تاسو به حیثیت امیر یې دا خو ډېر غټ بوج دی. تاسو څنګه محسوس کوئ چې څنګه راغلی فوراً تاسو صوبې سیند امیر جوړ کړی شوی؟ یو ډېر غټ بوج و. هغه یو وجه دا و چې زما والد صاحب او زما مشر ورور دواړه په یو کال کې وفات شو. دواړو په منځ کې 10 میاشتې فاصله وه او زما په یو ذهن کې یو سوچ کې دا نه و چې زه به یا د جماعت امیر شم یا به د مدرسو او د خاندان دا ټول بوجونه په ما من یو ځل من راشي. ځکه مولانا طیب صاحب رحمه الله هغه ډېر حوصلې والا او ډېر لوی عالم و او ډېر تکړه سړی و. نو زه چې کله دلته رالم نو زما مثال داسې و لکه اوس خلق د یو سوري لاندې ناست د یو ونې او هغه ونه ترېنه خلق وباسي یو دم هغه په غرمو کې پاتې شي یا یو سړی په تیارې کې ته کښېنې ورته ځانه لار وباسه. خو الحمدلله زموږ دلته داسې مخلص ملګري او زما وروڼه زما ورور مولانا زبیر صاحب بل کشر ورور مې مولانا عزیر صاحب بیا خاص کر کې زما خیلاس او زما ورور مولانا عبیدالله صاحب دا ما سره اوږه په اوږه ولاړو او الحمدلله تر ننه پورې هغو ما ته څه قسم کمیندې محسوس کړې. بیا په دې جماعت کې داسې ملګري دي خاص کر کې زه به دغه تذکره وکړم مولانا امدادالله صاحب کشر دی لیکن هغه ډېر کارونه او ډېر محبت او ډېر مینه او چې څه قسم هغه ته موږ کار ویلی نو هغه کې رکاوټ تر اوسه پورې چې دا کار کې رکاوټ نه دی راغلی او نن الحمدلله هغو لګیا دي او کوم زموږ اجتماع کومې هلې ځلې چې دي هغه ډېر په جوش او خروش سره کوي. یو مولانا امدادالله صاحب دی مولانا سیف الله صاحب مولانا صبغت الله داسې کسان دي کشران دي لیکن الحمدلله ډېر ښه کارونه هغوی کوي. تاسو ته دې وخت کې څه رکاوټونه نه دي راغلي مخې ته چې امیر شوی باقاعده ملګرو طرف نه پریشاني خو نه راغلي؟ نه الحمدلله ټول ملګري متفق دي او ټول ملګري ډېر په مینه او محبت سره دي. د یو ملګري هم داسې یو حالت داسې نشته چې هغه په دې من ناخوښ ځکه تمام شورا کې چې څومره کسانو او څومره ملګري تمام په دې خوشحاله او اوسه پورې الحمدلله زموږ په جماعت کې د مخکې نه زیاته ترقي راغله. هغې وجه دا چې د ملګرو اخلاص او د ملګرو محبت هرې ضلعې والا او خپل یونټ ډېرې زیاتې کړي دي. زموږ ضلعې مخکې کمې وي 4-5 اوس الحمدلله 7 ضلعې د کراچۍ د حیدرآباد د جامشور او د کانوټ سکر په دې ټولو کې تنظیم الحمدلله فعال دی. زموږ پروس کالې د حیدرآباد او جامشور نه تقریبا 20 لګبګ ګاډي هغو راویستي وو او څه کالې د هغو دا ده چې هغوی موږ 30 نه زیات ګاډي راولو. نو الحمدلله زموږ ملګري ډېر ښه کار کوي او څه قسم رکاوټ. اخر کې تاسو د ملګرو جماعت احباب ته څه پیغام ورکول غواړئ؟ ملګرو ته به زه دغه پیغام ورکوم چې د جماعت دا زموږ یو عزت دی
او دا زمون یو داسې عزت دی لکه ګوره زمون پرده ده څنګه چې په مرغۍ باندې بڼي وي او د هغې وزري دا د هغې ښایست هم وي د هغې ژوندون هم وي دغه شان دا جماعت دا زمونږ وزري دي او زمونږ باڼه دي او چې دا جماعت کې کله موږ یو د دې جماعت سره وابسته یو نو انشاءالله په دنیا کې به هم کامیابي او په آخرت کې به هم وي نو د دې جماعت لپاره زه ملګرو ته دایم چې هر قسم قربانیانې ورکوي او د دې قرباني دا ده چې جماعت کامیابۍ لپاره کوشش شروع کړي الله به تاسو کامیاب کړي او دا زموږ د کامیابۍ او راز دی د جماعت چې موږ هغې سره منسلک جزاک الله خیر عزتمندو موږ بېګا سفر کړی دی نو هغې سفر سره زما سینه خیم شوې ده تاسو یقینا زما په سوالنامې باندې ډېر نه پوهېږئ خو بهر دا زما مشهور سوال نه دي تقریبا زه ټول انټرویو کې دغه کوم خو خیر زه به دې سره بیا هم سوالنامه ولګوم ستاسو د هغې لپاره زه د مولانا حسین رفیق دامت برکاتو هم ډېره مننه کوم ډېره شکریه ادا کوم چې هغې دا کم مخصوص سوالاتو د هغې تفصیلي جواب درکو او چې کم آخر کې تاسو ته یو پیغام درکو نو دا اړه تکوز کوئ او په دې عمل وکئ او دا جماعت مخکې په ترقۍ وړاندې بوځئ جزاک الله خیر مولوي صاحب ډېره مهرباني ډېر شکر جزاک الله خیر